प्लीज डबल 1। लव यू लव यू मेरी जान। तो अभी बूमी प्लेस को देखते हैं, बूमी प्लेस कैसे वीडियो अपलोड करते हैं। तेरी माँ होगी गांडू तेरा खाना लगा ला। आल पे गाली, आल पे गाली, माँ बहन की गाली। अभी ये इस बंदी ने 1v4 किया है, मतलब देखो कि इसने कैसे पठान की गरत। अभी देखो सही सही देखो पता तो तुम ना तेरा शे पर तुम तो اسمان سره بکوزی کې خلک زره به دې ایو بیا السلام علیکم ویل درم چټول بخې نو یو پیرنن بیا پاور پلان تر غلې به لکې خامار او څنګه چې تاسو په ولې کې وکړه ته کسان ولا ورکړه د چیلنج چې وی پاور پلان تر شې نو موږ بستا سټ او باسو نو به راځي او ګوره وته دې کسان څنګه دې سرون نغړنجارو باسو چې کوي صرف نو دلته ماته میلو شي به ډی پی او سکارل او ډی پی چې کلماته میلو شي بیا غوړې د سره نه پرې دما نو دې کستو ګوروس بچا سي چې کوم خپل به خو من دي شروع کړی دي بچا وای چې تخت به یې قهر راغلی دی مکمل تا پاور پلانټ او دلته پکې د ادب کسان دی او پکې زونه کما سم دې سر نه نه غوړې جوړه سم دا بل به ما باندې رښو کې خو بس سړی خراب کما نو اوس د دې سکواډ اخیری یو کس پاتې دی او ان شاء الله کلش په کمپلیټ کو کلش په سره نه پاتې کو 1v4 بچ کم دې تاسو ته خو غنن چې کو ورته دې کس لزوري وای ورکو نه ماته پوښتنه راشي د چې څنګه دې 1v4 کلچ لگان دا دے بومی پلیس خان بومی پلیس گیار اکاونٹ ہے او ٹول تا لال چھے چھے دا لکھو سر فالو کر دی نیس فال ویڈیو گن جو لئی او دیر بخ پل وائس وار کئی نو بومی پلیس دا قشن تی وائس وار کو انشاءاللہ مطلب ٹائم آئے گا انشاءاللہ سنگ چھے لگے گا نا مطلب من تا دیسی محنتو کی انشاءاللہ گا نا جم چھے خوی اوز بدی راجی نو ٹول تا ریکویسٹ چھے لال چھے دا لکھو سر فالو کئی بگ لب بگ ریسپیکٹ اینڈ بگ شاٹ اور می برادر دا څنګه چې لګیا غنو هم دغه کانټینټ دغه آنلاین ویډیو دي څنګه اپلوډ کړل هم دغه شان دي چې ته لګیا غنو والله لکه قسم دې دوه ټیم بنای پالن سٹار ته ګورو ځان پیرانی سا ټو منت جسټ ټو منت صحیح ہے ٹو منت دا زه تعالی ګارانټی درکوم ان شاء الله ہاں واہ